نو مورجان تاسو دومره مته وای کوم ځای نه راغلی وای مونږ د دانش دغه نه راغلی شو قدر نه شوقدر نه راغلی مومن دی وای ستا زوی ورک شوی دی ما تم کال دی چې دا زوی می ورک شوی او په څه ګناه یې وړی دی تاره نه ده معلومه تحصیل یې نه دی معلوم ملاقات نشته په دې اته کاله کې نو دا به څه کیږي د علی محمد د دینون سه علیم خان نو ولدی د پلار نو میرسن خان میرسن خان ها لکه تاسو موږ ته دا وای دا کوم وخت نشي دی وړه وسه پوری د چا سره ملاقات شوه نه بچی نه ملاقات هم نه دی شوی وسه پوری ملاقات نه شوی ډیر شو قدر نه چت کړي و کال پوره شو تم کال شروع دی په دې کې نه ملاقات شوی نه خبره شوی هیڅ هم نه دی شوی او هیڅ معلومات نشته الله ته به معلومات موږ ته نشته نو په دې باره کې ستاسو نه چا پیسې والی ملکانو وکیلانو یا نورو د پولیسانو نورو خلکو او بچی ډېرې رانه والی داسې په قرض مو لره واخیستې او ډېرو خلکو رانه روپۍ والی داسې څوک دغه پولیسو یا نورو چا داسې څوک معلوم دی چا دنه پیسې والی نو هغه سړو ته معلوم دی او دا کومې پیسې چې زموږ نه خلکو والی هغه بېلبېل سړی موږ لیکلی دی او د ځان سم لیکلی دی او پولیس مو لسته هم رپورټ نه دی کړی نو موږ ته څه ویلي نه راته هغو څه ویلي دي او څه بچي شته د دې واړه بچي شته کور کې دغه والی نشته دوه جنکی دی شپږ ملکان دی او بس د الله درګې ته ناست دی او په قرض یې رخل او جړاګانې دی او دغه دپسې کوو کار به زنمانی بس پیسې را پیدا کوي چې څوک راته څه وایي هغه کوو موږ وایي که دا را پیدا شي خو وخت ماشومان بچي مي یقونه سبقونه پاتې شو بس دغه ژوند دی تېرېږي مرګ ته شپې ورځې دی او شپه ورځ جړا ده او خفقان دی اته کاله وشو کو مړ وي اوس به م هېر شوی م یو دا داسې کار دی چې دا اوس نه هېرېږي نه دا سخته تېرېږي دا اوس د ژوند څه تړلې خبرې شوې نو عمر شو او هېڅ معلومات نشته زموږ اوس دی ته دا درخواست دی که تاسو معلومات کولی شئ د څه کولی شئ خو ډېره ښه ده تاسو ته به دواګانې کوو زموږ د غریبانانو آوازه به اوچت کوو موږ له چېرته کوشش وکړو نو دی څه جرم یې کړی او دې باندې څه جرم اوس چېرته ډاکوانو قاتلانو چا سره څه میلاو هېڅ جرم پرې نشته نه څه معلومات شته نه پسې جرم شته موږ ته څوک نه وایي چې به د څه جرم دی نو موږ ته به څوک څه ووایي پیسې رانه واخلي او خبرې هم راته نه کوي چې یا په د جرم دی یا د دا سزا ده موږ چې ښکاره دي چې سزا دې ورکړلې شي ګناهګار یې مړ دي شي خو موږ ته دې وښودلی شي داسې نه دی چې ګینې ګناه یې کړي مړ دي شي کنه خو یاره چې موږ یې وینو چې زموږ دا زړونه صبر شي کنه زموږ دا زړونه ولې د قیامت داسې ټاقېږي ولې ټول عمر جړا ده اته کاله او نهه کاله جړا ټول عمر جړا ده په سترګو کې موږ یې خاتمې شي اینې تي روانې شوې هم د لوڼو نه هم د سترګو نه دا ولې دا ظلم اوسې ته موږ څه کېږي دا په څه وجه ګونانګار قید کې کارای کوي مونږ ته وخه وای چې دې کې دې ورځې ملاقات وسه کوي زه دومره قید شو کنه ډیر سخت ګونانګار یو څوک قتل کړي دا قتل کوي کنه چې بل مسلمان سي قتل کړي دا دیم قتل شي مونږ نه وای چې دا دې پرې بوزي خو مونږ ته د ګناه ثابت ده چې دې څه ګناه کړي دا په څه ګناه دومره ته کالو نه حکاله دی ورې کوز مونږ دونه ټاکي کې ماشومان بچي دي جاړي تو سړي دي جاړي در په در دي ګرځي دا اوس څه وجه ده ناظرین آپ نے یہ اماں جی کی بات سنی اماں کا بیٹا ہے اور کا شوہر ہے تقریباً یہ ہے کہ سات سال سے لاپتہ ہے اور کوئی ملاقات اس وقت سے ابھی تک کوئی ملاقات نہیں ہوئی ہے ان کے ساتھ اور پیسے بھی لوگوں نے ان سے لیے ہیں کچھ ملکانان نے یا وکیلوں نے اس طرح پیسے بھی کافی خرچ کیے ہوئے ہیں لیکن ابھی تک کوئی پتہ نہیں چلا ہے تو یہی مطالبہ کرتی ہے کہ یہ ان کو عدالت میں پیش کرے اگر کوئی جرم کیے ہوئے تو اس کو اگر کوئی کسی کو قتل کیا ہوئے تو اس کو بھی قتل کرے لیکن کم سے کم ہمیں لاسٹ مل جائے اگر بے گناہ ہے تو اس کو رہا کریں